شهیدانو مبارک وی تاسو دا غف کول کروانا. بسم الله الرحمن الرحیم. انا اتینا کالکوثر فاستغفر لربک وانحر انا کان غفورا رحیما. دو نوال تو سیمیریا والا عدنان صاحب نصیر صاحب تو سیزو دیر شکریہ دیتا ہوں توشی محمود ادا کا متحد دا اونی سرمزان یامی شهدا دا اونی سو پچاسی نا پرچنار امام برگاتی منو کی تورا این پرچنار اکبر می جنس شهدا دی پل ملک باندی پل خوری باندی امو دا شهدا مید کنی شید نا آر سال در بزرگواری میاشتی که منسم رمضان ریدنی مودا پرچنار کی منو کی طول پر می جنسه پرچنار سیدون کتا امودا پیغام ده سبا ملسم رجاد شهدا و رید منو کی گی آر سلائی پارز لری آر سلائی حق لری مودا شهدا و مبانده حق لری صدا در ملک بانده در خوری بانده دوی زنن قربان کری دی نداوری زمودیرا تازیات سا اکیدی سا آر کالی منو کنی طول پر چنار مومنینو پا خدمت کی دا عرض ده سه سبا ونیس رمضان ده خل و شهده و زیرات کولی پارا خکار ده سه پر چنار امام برگاتی شرکت بکی و در طول پر چنار سوری بندش کام سه این پیغام ده سبا ونیس رمضان ده خل و شهده و زیرات کولی کی شرکت بکی تقریبا نوی افتی نموده خدیزان کی لگیان بود یوا په تقریره واڅه کایوا میاشت ویلې دی یو یو کال ویلې دی دا به شهدا و باندې احسان دی په مودي را کې دې صدا مې دې ان شاء الله منو ته سلام علیکم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه فلا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله يوم درجة روزي مباركة وريزة مياشتة شباس شمالة مسم شمالة سرباس شمالة سبوة سمريزة مولاي فينان علي سرباس وريزة نو مکه مناسبات سره پر می ماحول کې شهادو یاد منو کیږي او ځان ګورو ته دا په کار دی نو روح هر وخت په بیل خصوص دغه ځینې میاشتې کې دغې ورځې باندې کومه دا فدریشن فکتور دي او مرکز سره په کوم کې شهادو یاد منو کیږي نو دغه یاد کې په کار دی تاسې ټوله حصه وکړو هغه شهادو سبوی دین دپاره مذهب دپاره میلاد دپاره خپله قربني خلقینو قربان کړه کم چې کم هغوی ته مونږ دا حراج تسکی تقسیم درکوی شو چې دغې عظیمې میاشتې کې چې یو ایات یو قرآن په برابر دی روز مو د هغه تصویر زیارت وکړو او دغه تصویر زیارت سره هغه روح مونه خوشحال وګرځېږي هغه سې فاتحه وکړو او دې ته تقویات ورکړو چې مستقبل کې دغې خاورې دپاره که د قربانۍ ضرورت شي هر یو انسان کې دا جذبه وي چې هغه شانه په شانه دغه مونږ دپاره ملت دپاره قوم دپاره هغه خپله قرباني ورکوی شي او شهادت په باره کې هغه یو حدیث کافي دی چې فوق کله زیږي تیرو اتبا یقتلو فی سبیل اللہ ہر نکی نکو سیوانی کی دے اگلی چیزو خدای نیارے کی شہیدی کی صدیر کی پلے سفر کا حضرم دین اپنی بیا عظیمہ نکی نشتا دو کرو سمارا دمو شہدو درجات علی کی متعالی وگر زورے کی بروردگار ابو شہدو برکات اقام وقتی سلی وآخر دعوانا نحمد اللہ.